السلام علیکم دوستان څنګه خیر سیات مخری امید لرم چې خبر خوشاله به کور دنیا بار کوټ کې اللهم خوشاله ساته دوستان دا در څنګه یو قسم مصری دی نو را دي دوستان دا چې مونږه په سلو موشن کې دې کومه تاسو ته پکې یو مصرا نیمه وکړه صحیح ده ښه دا آزاد باندې تاسو ما وغولي ښه دا یې ریدم شو آزاد کټه آزاد بم او دا خدا مطلب دا می سرنامه پکې ویل او پسې بیا مصری دی بیا پکې سرنامه بیا مصری لکه اوس دا یو حساب کې لا مصری دی صحیح شو نو پکې سرنامه کې اسمه کې سم ویل شو خدا چې کما سرنامه خاص نه خالی می د آشنا د ناس زیر جوړه ذکر راځي ظلم نه ریدي نو دا به موږ لومبې و موږ غردین شروع وته کو صحیح ده دلته به موږ شروع وته خلو خالی می دا اش دیگه بر تکون اش مرگی دیگه سورای سیده خالی می دا اش نا دا ناس دی سیده پا دیده بانه بدا ادریگی بیا خالی می دا اش نا دو ناس دی زیده بایی او شو او سر احو برپسی اخیری جو لا ز ک را زی زلمی نریدی دا او شو دا سر نما او دیکی دی بیا ورپسې دی دا کې هغه پر باب کې ورپسې دا بل ریدم اخلي نه هغې نه بعد بیا مصره کوي خو دا په د ازازل ټک چې زه کوم اخلم نه دا په دغه کې پر کې راځي لکه مثال خبره ده اوس هسه خو دا مې یو ټک واخېسته که نه دا راځي په پر کې داسې دا سی رازی صحیح ده دا آزاد زیل شو صحیح شو دا پکی منس کی آغست شوی ری دی پسی بیا آغای میسر کئی سنگی راخ کتا دا پکی دا ها پکی چې کم دی دا پکی وګت شوی صحیح ده د شروع په دې دنه سانګیرا آزاد بم کې دوه ټکونه په بن بم کې یو ټک سانګیرا خدا دا آزاد ټکونه او شماره سانګیرا خدا کدا ټکون تاسو دا شمارلې شوی نو ډیر به تر خبرې صحیح ده خو کزه یو ځای اخلم یو یو دا بیا په سنگل کې راځي دا په ډبلیو غواړم بیا نو مرګ لري دا ډبلیو ال نشي ځکه چې بیا به دغه سره له سره یو ځای تلل پکې نه دا غن اخلم تاسو کوشش وکړئ چې ویش ماري ځان ته خسایده سنگ راخ کتا او شفل راکا بیا سنگ راخ کتا یو پیرا بیا سنگی راخ کتا شخ لراکا کوزا در پورت شم را ماتا با دی کما صحیح شو ورپسی کوزا در پورت شم را ماتا پدې ځای باندې دا دی پریک دی نو پدې کې دا ها په یو سو درې ځای پدې کې دا ها ډیر اوږد دی نو دې سره به دا ټکونه تر هغې پورې اغستل کېږي چې تر کومې پورې سنګر تاسو سره ناستې د هغه ها په خوله کې تر هغې پورې به تاسو سره دا تار زنګوي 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 دې کې به سړی خپله رو تجربه وشي چې تر کومې پورې سازینده سره مطلب در به خو خاص کار دا دی
الا پغستل ریدم ورکول پکی ان زای جوړول در باب کار در خوچون کې زمو خدا سي چې مثال خبره په نغمه کې شین دا خو خیر د نغمه داسې خاص سیستم نه خدا خو مصری دي نو کبر علی صلی الله تعالی ورپسې شاته غوي او نو مخه خبره سيد دا مصری پر منګ بیا خلو سانګي راخ کتا او شخل راکا مصره هغه کس کوي یو سره زرسانګه بي بي کوي نو دي کې څلور دوه مصري ته وکړي دوه موقعې څلور شوي صحیح شو نو پسې به بیا پیسخ د کتاخ کړه ماچ تاسو ړومبې دی کې کوم وښو خالي مې د اشنا د ناسزایه دا پکې هم غږېږي باقي چې کوم تکړه مرګي ته پته رهي چې په دې دی کې نور نور کوم کوم سیزونه لګي نو هغه هم دې کې ورسره تاسو غږولی شئ صحیح ده نو دا ښه حساب کتاب دوستانو امید لرم چې خوشحال شي به اوس مالاره کې اجازه ته مېلاوي به آینده ویډیو کې الله فامان